د ورو سوال کړی دی موږ یورپ کې اوسیږو او بعض کسان دا تپوس کوي چې د کافرانو نه غلا کول جایز دي او که نه. الجواب، اول دا خبره یاده کړئ چې غلا کول دا ګناه کبیره ده، ګناه کبیره ده. او د ګناه کبیره په تعریف کې یو دا راځي چې هر هغه ګناه چې په هغې باندې حد او سزا یې ښودی شي. او په غلا باندې حد شته کې نشته، غلا کې حد دی، لاس پرې کول. بیا شریعت ګوره دا فرق نه دی کړی چې دا غلا یې د نارینه نه کړې ده او که د زنانه نه، دا غلا یې د مشر نه کړې ده او که د کشر نه، دا غلا یې د تور نه کړې که د سپین نه، د عربي نه که د عجمي نه، دا فرق نشته. او دا فرق په کې هم نشته چې دا غلا یې د مسلمان نه کړې ده او که د کافر نه کړې. وعلیکم السلام. د مسلمان مال دی که د کافر مال دی؟ مستثنا صرف هغه مال دی د هغه کافر چې تا سره د جنگ په حال کې دی، جدا مسله ده. خو چې عام چې کوم کافران دي هغه حربي کافر نه تا سره په جنگ کې نه، د ده معلوم پتا دي چې حرام دی، لکه څنګه چې د مسلمان مال حرام دی. زما غرونو ته او هغه خویندو ته خصوصي نصیحت دی کوم چې په یورپ کې اوسیږي او د غیر مسلمو په ملکونو کې اوسیږي چې تاسو داسې څه وکړئ چې تاسو یو مثال جوړ شي، مثال د امانتګیرۍ، مثال د وفادارۍ، مثال د اخلاقو. او چې خلک دا ووایي، هغه کافران دا ووایي چې هغه امتي دومره اوچت دی نو چې د دوی هغه مشر چې و هغه پیغمبر هغه به څنګه انسان و. تا ته خلک ګوري دا غلا چې دی وکړه که نه د کافر نه، نو ته یو خدمت خو دې د کافر وکړو، خدمت دې د چا وکړو؟ د کافر. هغه دا چې غیر مسلمه دا غواړي چې اسلام او مسلمانان بدنام کړي، تا وله دا خدمت وکړو، دا خدمت وله تا وکړو، تا ورته یو لارښوونه وکړه. ډېر څه زموږ د مسلمانان داسې کوي چې د هغې د لاسه بیا خلک ټول اسلام په بده یادوي، ټول مسلمان، دا د هغوی جهالت دی، ټول مسلمانان په بده یادوي، دا جهالت دی. وجه دا چې د یو کس د لاسه ته ټول مذهب نشي بدنامولی، د یو کس د لاسه ته ټول کلی بدنامولی شي. اوس یو کلي کې غلا وشوه، غلاګانې خو کېږي، عامه خبره، یو کلي کې غلا وشوه، بل وایي ما دا ټول کلي والا غلی دي. ظلم ونه کړو؟ ظلم یې وکړو. یو کلي کې زنا وشو، دا ټول زناکار دي، ټول دغه شان دي. لکه دا ظلم وکړو، ته څنګه د یو سړي د دغه د لاسه وایي چې ټول داسې. نو دغه شان یو مذهب بدنامول. خو کافر خو غواړي، غیر مسلم خو غواړي چې موږ ته څه لار میلاو شي او موږ په اسلام بدنام کړو مسلمانان. نو ده وله خدمت وکړو، خدمت یې داسې وکړو چې دی غلا وکړه، سبا له به دی راونیوی شي، بس هغوی به چغې وایي چې وګوره دا مسلمانان دي او دا داسې او دا دغه. یو ورځ یو کس ما ته قصه کوله، د یورپ یو ملک یې یادو، وایي موږ په سفر باندې روانو، نو چېرته د جاز کې ناست یو کس چې ته غلط حرکت کړی دی، یا مسلمان غلط حرکت یې کړی دی، یو زنانه سره چې هغو سره خوا کې ناسته وه، هغه هم دغه د دغه ملک و، دغه انګریزانو د ملک. نو دا حرکت خو مسلمانانو له ناروا دی، هغوی خو دا خو معمولي حرکت و لاس وروړو. هلته خو والعیاذ بالله زناګانې او فحاشیانې عام دي چې روډ په غاړه کېږي، څوک پې څه نه وایي. خو دې ځکه هغوی ته موقع میلاو شو، هغوی ښځې چغې کړي. موږ دا نه وایو چې د هلک ګوره کار روا کړی، موږ وایو ګوره د یو کس د غلطۍ د لاسه څومره جاښه جوړېدی شي. او ښځې چغې کړه او جاز کې ټول ودرېدو، داسې چل او دا دی ما ته ګوري، دا د لاس را دې خوا کړو، سنګلې را دې خوا کړه. الغرض خبره غلي کړی شو د ایرپورټه پورې. ایرپورټ ته چې ورسېدو نو دغه هلک داسې برش غونته کې ږیره پرېښودې وه، لکه داسې هغه جامه غټ نه شي، ږیره یې مو اغوندې کړه، په مشین چې ږیره وي هغه ږیره وه. نو بس بیا پولیسان رالو، هلک یې ونیو، غټ کیس جوړ شو. نو هلته یو سکرین لګېدلی و غټ، نو په هغه سکرین کې یې دغه هلک تصویر ورکړو چې دا مسلمان دی، دا د مسلمانانو یو دینی شخصیت دی.
او ده دا کار کړی، حالانکې دا کارونه باغه ملک کې عام دي. سنګل ورله دا خو هلته وړه خبره، سنګل څه شي. وګوره د دې مسلمان د غلطۍ د لاسه خلکو بیا هلته دغه خبره کړې چې ګوره ټول مسلمانان هغه داسې دي. نو ځکه د کافر نه مال پټول حلال دي؟ ناروا دي. د حربي کافر مسله جدا ده. زه به یو دلیل هم پیش کولی شم انشاءالله والحمدلله. هغه دلیل دا دی مغیر بن شعبه رضی الله عنه روایت دی، او دا روایت په صحیح بخاري کې هم د امام ابو داود هم راوړی. هغه د جاهلیت په زمانه کې چې اسلام یې لا نه و قبول کړی، د چا سره روانو په سفر باندې څه ملګري ورسره وو، نو دی رالګېدلی و. هغه ملګري دوو دریو یو هغه یې وجلي و او مال یې ترې اخیستی. دا د جاهلیت زمانه وه. الله رب العزت چې دا رڼا راوسته د اسلام، مخکې دا چا نه پېژندو چې دا د پلاني مال دی او دا د وینه تویول دی او دا داسې نه نه. دغه مغیره بن شعبه موږ اوس وایو رضی الله عنه او سیرت یې ذکر کوو، اوچت انسان همده دا کار د جاهلیت په زمانه کې کړی. نو هغه کسان یې وجلي او مال یې ترې اخیستی دی. ثم جاء فاسلم، بیا راغی اسلام یې قبول کړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اما الاسلام فقد قبلنا، ستا اسلام موږ ته قبول دی. امال ورسره مو و اما المال، هر چې دا مال چې دې راغستی دی که نه، فانه مال غدر، دا د غدر او د خیانت مال دی. لا حاجة لنا فيه، دې ته زموږ ضرورت نشته. وروي دا مال د څه دی؟ د غدر او د خیانت مال دی. ته چې کله د کافر ملک ته ننوځې، یوروپ ته ځې که هر ځای ته ځې، ته ویزه لګې، دا ویزه ته ګورې یو قسمه د هغوی سره معاهده کې، په دې کې به ته غدر او خیانت نه کې. مسلمان چې کوم شرط او کومه معاهده چا سره وکړي، بیا په هغې کې غدر او خیانت په هغې کې نه کوي. ولې د مغیره بن شعبه دا څنګه غدر و؟ ځکه چې هغه د ده سره ملګري و، سفر یې کو. هغه د ده سره ملګري و، سفر یې کو. او ملګری چې دی، ملګری په خپل مال باندې امانتګر ګڼي. ما ورته چې ګاډي کې یو ځای سفر کوو که نه، نو زه ته امانتګر ګڼم چې دی به زما مال ته نقصان نه راکړي، دی به ما ته نقصان نه راکړي. نو چې ته داسې وکړې، نو تا ما سره څه چل وکړو؟ غدر دې وکړو، خیانت دې وکړو. نو ځکه رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته ووایي چې اسلام صحیح ده، موږ قبول کړو ستا نه. اسلام راوړه دی، دا صحیح ده، دا موږ منو. مال دې ته زموږ ضرورت نشته. ښه نو دا مال یې ولې ده ته پرېښودو؟ دې به څه جواب یې خو موږ ته پته چې ناجایز و، نو دی به پیسه کوي. موږ ته پته چې خیانت یې کړ، دی به یې واپس کړي. دا په خپله ذهن ته دا خبر راشي. دا مال دې ته زموږ ضرورت نشته، دا خو د غدر او خیانت مال دی. نو چې ده دا خبر واوري چې د غدر او د خیانت مال دی، دی به اوس څه کوي؟ دا مال به واپس کوي. څه طریقه باندې به دا هغوی ته رسوي. والله اعلم.